لکه څنګه چې لوی ابدال نکو لکه څنګه چې لوی ابدال نکو چې لمسیه داسې کلک شوای آی های چې خپلواک شوای په خپل لوی افغانستان کې چې خپلواک شوای په خپل لوی افغانستان کې چې از غن تار په ټک شوای آی های او ګلمنه چې د لوی پښتونخوا نه ګلمنه چې د لوی پښتونخوا نه دا تور تور مخونه ورک شوای آی های هلا مکشی نی بیغم علیش دا خوب اصی بیزارا وقت ناستی نادی ولی ناستی از پر قدارا چول سارا یو سیدا منظر پشتون دا پارا پشتنو ظلمو دنگانو ظلمو نو شایستو ظلمو مکشی نی بیغم علیش دا خوب اصی بیزارا وقت ناستی نادی ولی ناستی از پر قدارا چول سارا یو سیدا منظر پشتون دا پارا